رحیم السلام علیکم ګران ملګرو زما دا پیغام چې څوک ووري او د چا تعلق وي د امین علی ګنڈاپور سره وزیر اعلی سره نو د خدای د رضا د یولټ سٹور دا وړو ورته وخای چې د خوراک نه دی په خدای قسم داسې وړ دی کنه لکه چې کلو چوکر خلق واگانو سارول وروړي کنه هغه شان دی د خدای د پاره د پښتنو د عزتونو خیال وساته زه ویډیو نشم کولی په دا کې یولټ سٹور کې چې په سل یو نیم سل دو سو زنانه ولاړي او دوه دوه درې درې ګنټې ذلیل او خوار شي پرون د جمعې ورځ وه او زنانه دغه شانتې ولاړې په یولټ سټور کې او هغه وړه چې کم دي نو هغه ډېر زیات ناقص دي او ډېر زیات د پښتنو ته سپک کتلې کېږي وړه په پنجاب کې هم ګورنمنټ ورکوي هغه پنجاب والا انسانان دي او د پښتنو زموږ د پښتونخوا د خیبر پښتونخوا د خلک دا انسانان نه دي دا مسلمانان نه دي دا یو مزاق دی کلم کله تضاد دی په دې ملک کې نو زه درخواست کوم چې زما دا ویډیو شیر کړئ د الله د رضا د یولټ سټور د ډایرکټرانو ته د افسرانو ته او بله خبره دا کوم چې د خدای دپاره زنانه پوهه کړئ په خپله مرضۍ د وړو د وړو ماخلې په ګنټو ګنټو قطار کې ولاړې او هغه داسې وړو دي چې د زناورو د خوراک هم نه دي نو د خدای دپاره د پښتنو د تذلیل او د بېعزتي بنده کې د افسرانو بالا ته ویم او الله تعالی دې تاسو داسې خوار کړي الله تعالی دې تاسو داسې ذلیل کړي څنګه چې تاسو د غریبانو پښتنو او د عزتناکو خلکو ته ګورې او تاسو پروا نشته او دا غریبانو زنانه او دا خلک دا په قطارونو کې ولاړ دي او دا دونه سپک قتل تا تاسو نو الله تعالی دې تاسو بچی داسې خوار کړي چې څوک د دې افسران دي او څوک د دې مشران دي او هغه قصدن دا کار داسې کوي د خپل ځان د کمیشن لپاره او دا اوړه داسې خراب رالیږي نو الله تعالی دې نیستو نابود کړي الله تعالی دې په بچو خوار کړي او الله تعالی دې په عدسه بیماری باندې ولګولي کی او بس الله تعالی دې زموږ په دې پښتنو باندې خپل رحم او فضل وکړي په دې بیوسه خلکو باندې او چې د چا موس کېږي نو په خپل ګاونډ کې لږ کوشش وکړي چې کوم مالدار خلک دي د خپل ګاونډیانو د چم ګاونډ خیال وساتي روژه را روانه ده عبادتونو میاشت چې موږ په دې کې عبادتونو وکړو دا نه چې موږ در په در ګرځو او په دې کې دونه دغه کوو چې خلکو پروا نه ساتو نو خاص د الله د رضا لپاره خپل وروڼو سره امدادو کې لاس خلاص کې یو جهان مننه چرته جو سي خاد و باد خوشحاله اوسي یو جهان مننه.